nën, yakinan che payo da se khawra ban ta so sara mukhamakhyu che ma pa ki da khpal jwan aghanu mani yo so raz tere kadi di ma pa ki da khpal jwan da talim aghas kare de waga pura mon aga khul swaz waga pura mon aga khul swat aga pa de khawra jannat swat che da de riyasat pa paliso ki us wase do malgaro د دې سوات خبرونه به اکثر راتل همونګ په دې میډیا کې قتل چې په سوات کې په پلانکی چوک کې پلانکی کس یو سړی وجلې ده په پلانکی کس کې سړی حلال کړی ده په پلانکی کلی کې خودکش شوی ده نو زما په وهم ګمان او زما په سوچ باندې به دا خبره به یقین زمونږ هیڅ چر نه کېدلو ځکه چې سوات د خلکو خوونه او د سوات د خلکو امن پسندې باندې زه په خپل عیني شاهد وم مونږ به په هغه وخت به دا یقین کولو او په دې خبره باندې پوهیو چې دا څومره ترهګري ده دا څومره بدماشي ده دا څومره بدامني ده دا څومره مرګ ژوبله په دې خبره باندې په دې کې د سوات خلک نه دینوالو په دې کې د سوات خلکو لاس نه دي ککړ دا کدل تر ملګرو نن څلور سوه کاله مخکې هم د پیروخان بچی د بونیر د لمنو ته راغلي وو د پښتون قام د قومي تحریک دپاره خپله مبارزه کوله نن یو ځل بیا د پیروخان بچی راغلي دي د بونیر د غرونو ته د سوات د خاورې ته یو قومي مبارزې دپاره د یو قومي جنګ دپاره او هغه وخت کې هم د پیروخان په مرګرو باندې د کفر فتوی لګېدلې وې د مغلو د لاسه په هغې باندې د کفر فتوې لګېدلې وې او نن یو ځل بیا تاسو ولیدل چې دې پاکستان پوځ او دې د پاکستان ادارو په دې باندې زموږ په مشرانو زموږ په ملګرو باندې یو ځل بیا د انډیا او پته نشته چې کومو کوم ایجنسو سره د ملاتړ او سره د کنکشن تاسو ولیدل دلته الزامات لګوي زه پوزې هغي پوسټرې لګوي زه پوزې بنرې لګوي نو زه ورته دا خبره کوم چې دا تور او دا الزام دا په مونږ باندې نوې نه دی دا څلور سوه کاله مخکې هم په مونږ باندې لګېدلی وو او دا وخت په وخت په مونږ باندې لګېدلی دی نن بیا په مونږ باندې لګېدلی دی او تر څو چې مونږ خپل مرام ته نه یو رسېدلی مونږ به خپل کار جاري ساتو ستاسو دا پروپاګنډې ستاسو دا الزامات مونږ د خپل کار نه نشي منع کولی ملګرو دلته زه چې راغلم ماته ملګرو وي او یقینا مونږ چې د سوات د جغرافیې ته وګورو نو دلته خلک ډېر دي ځمکه کمه ده خو بیا هم دا غل دا ډاکو چې راغلی دی چا چې د خلکو نه لرګي هم پټ کړي دي چا چې د خلکو نه سلیپر هم پټ کړي دي او بیا د هغه سلیپرو نه چې کوم فرنیچر جوړ کړی دی همدغه زما سوات هنرمندان استعمال کړی دی په هغې باندې په مفتو کار کړی دی په زوره یې پرې کار کړی دی فرنیچر یې چې جوړ کړی دی خپلو بنګلو ته یې لګلی دی ملګرو دوی په هر ځای کې غلا کړی ده داسې شی نه دی پاتې شوی چې دوی په بډه کړی نه وي تاسو ته پته ده چې دا د سوات باغونه دا دوی څو کاله نیلام کړی دي د سوات د باغونو میوې دوی څو کاله خرڅې کړی دي خو یو خبره ورته ما بله ورځم کړې وه او یو نن بیا کوو چې خدای شته چې دا تحریکي او دا پښتون تحفظ مومنټي نو قسم شه په تا باندې د سوات د سیبونو یو شوتلو هم قسم شه چې ته بیا دې نه په مفته یوسې ملګرو سهار دلته یو تحریک دي جوړ کړی دی زموږ په مقابله کې نوم به تاسو ټولو ته پته وي نوم خو پته دی دته که نه د هغې یو څو شرخوښې راتلل د شرو د فساد په نیت باندې زموږ ملګرو ډېر پټېم هغې ونیول نن سبا د پاکستان ټول ریټایر جرنیلان پټې وي لګیا دي اوس ماته ډېرو ملګرو وي چې هغې وایي چې د پاکستان د جنډې ته هلته در ورتګ چې چا سره به د پاکستان جنډې وه هغه ته به اجازت نه و نو زه ورته وایم چې شرم هم نه درځي بغیرته شرم هم نه درځي
پدا کې سم پروپاګاندو باندې ته د تحریک ما خندشي نیولې دا تحریک دا تحریک د مظلومانو تحریک ته دا د خاورې د کونډو دا د خاورې د یتیمانو تحریک ته او دا به درنه د خاورې د یو ماشوم د یو مور د یو کونډې د یو یتیم تپوس کوي ملګرو دلتا د فضل الله ذکر کیږي بار بار پدې ځای باندې مونږ ولیدل جنډې هم لګولې دي او بیا وای خلک چې بل فضل الله را پاسې دو دا پروپاګاندا کوي نو زه وته وایم چې دا فضل الله چاره وسته و دا څلور کاله د ایف ایم ریډیو څنګه اوچلوله دا څلور کاله د ایف ایم ریډیو څنګه اوچلوله دا څلور کاله بل ځته یو بل ته پوس کوم دی که شر الزام لګئی چې په وزیرستان کې ترهګری د افغانستان نه رااله په بلوچستان کې د ایران نه رااله هلته د پلانکیز نه وسله رااله د ډنګریز نه وسله رااله زه ورته دا وایم چې زمونږ د جغرافیا د سواد چې کومه ده دا خو د ترور څلورو طرفونو نه لاکته دی خو یو بارډر هم د افغانستان سره نه میلاویږي د دې خو یو بارډر هم د وزیرستان سره نه میلاویږي نو فضل الله ته د دونه وسله چا راوړه او په کومه لارې راوړه حقیقت دا دی حقیقت دا دی زما ملګرو چې دا فضل الله هم در اوسته و دا مسلم خان هم در اوسته دی او بیا ونه دا تپوس کوم چې ته خو ډېرې غټې غټې دعوې کوې چې په سواد کې ما پرشند کړی دی په سواد کې ما ترهګري ختمه کړې ده نو دا فضل الله نه په کومه لاړو دا نه په کومه سوړو وتلو دا مسلم خان څه شو دا نور د سواد څخه کم کمانډران دي مالا د ټولو نمونه مېر دي خو بهر حال ملګرو وخت مختصر دی زه به خلی دا یو خبره کول غواړم چې دی په دې میسنګ پرسن باندې او دا یو بل خبره دلته دی په ډیرو سرکاري بلډینګونو خصوصي په تعلیمي ادارو باندې قبضه چولې ده یو شیطان دې پاتې شوی سیب تاسو نه پردای شوتالو تاسو نه پردای سرکاري بلډینګ تاسو نه پردای پاتې سدید نه دا خبر وته کوم دا تحریک دا د تحریک یو مرام ده دا تحریک یو بلا ایجنډا ده چې دا سواد ته متوځه کته دا ولري چې ما دلته امن را وستو ما دلته یو کمیاو پرشن کړی دي نو ته کای څه دلته بیا زی ولنا دا اختیار ټول سیویلین محکمو ته ولنا حواله کړي او دا عملګری چې کوم سجشن راکو دا سونم نو سواد تعلیمي داري چې تا په قبضه کې دي فتشتا چې تاسو پر دې ټوله نه ختم کړي ټوله دې نه خالی کړي نو دا تحریک په پارام نه کینی دا به در نه په زور خالی کړي ملګرو ځان اخره کې یو خبره د وزیرستان په کانټیکس کې څنګه په تاسو باندې هم دا وخت تر شوی دی چې پرشن یو کو دا تر هغه د ختمولو په نوم باندې خو تر هغه ختم نه کو دا پرشن نه پسم دلته په سونو زمام وشران د غی جنازې مغو چت کړی دی زمونږ د خلیل الله شهید جنازه ما په خپل او چت کړی دا تاسو نور هم په سونو وشران چې د غی جنازې مغو چت کړی دی اوم دا غلو بنن په شمالي وزیرستان او په جنوبي وزیرستان کې هم شروع کړی دا پرشن یو کو ټول خلکو نه وسلم ټول کړه خو نن سبب یا کولاو په دې تورو شیشو وګاړو کې د خلک ګرځي اخله کې بیا راوسته دي د خلکو ټارګټ کلینګ بیا شروع شوې ده د خلکو وجنه بیا شروع شوې ده د خلکو اغوا بیا شروع شوې ده خو یو خبر ده په کولاو غوګونو واوري چې دا پښتون اوس را پاسېدلې ده مزید دا غشنده ګمونو ته دا غشنده هڅه کوي دوی ته په دې خاوره ته نه پریدي کستا دا خالي چې بیا ول تاسو خلک راولم چې د خلکو مړی په پرې کوي د خلکو سرونو سره فوټبال کوي او ته به په شاوال آلې زه به تاته اچرې دې ته نه پرېدم او په هیڅ صورت باندې نه وته پرېدو د خاورې نه بوزان سپکای او یو کې سم داسې منصوبې ته دې مونږ نه پرېدو یو اخري خبره کول غواړم مرګرو د مونږ ډېر مرګرو ته تمکان نه ملاوي کی هر کس مو تمکې ملاوي کی خو د دې سټیج نه متدا یو خبره کول غواړم چې د تحریک یا د تحریک سره تړلی یو مرګری تم څه نقصان ورسېدو نو زه په واضح الفاظو کې وایم چې د دې سموار به خالي او خالي صرف د پاکستان فوجي تاسو ټول راځئ